د 3G خدماتو پایل د کونړ مرکز اسدابات اړوند د چغان په دې ستري غونډي د افغان بیسیم لګول شوی پایا کې د انټرنیټ 3G خدماتونه پایل شول. مسولین وایي دغه خدماتونو د پایل سره د چغان د سیمې ترڅنګ پرتی یو شمیر سیمې او لسوالۍ هم دغه خدماتونو برخمنی شي. د کونړ د اتراو مخابراتو ادارې مسولین وایي هڅه کوي چې د کونړ لری پرتو سیمو اوسیدونکو ته هم د مخابراتي شبکو په همکارۍ خ او معیاري د لوړ کیفیت لرونکي مخابراتي خدماتونه وړاندې کړي. د افغان بیسیم یو سایټ یو حاکمه نقطه کې افتتاح وشو. دا ډیره ښه نقطه ده. د مرکز مربوط د مروري ولسوالۍ ځینې ساحې او د وټاپور ولسوالۍ ځینې ساحې هم د پوښښ لاندې راولي او موږ د افغان بیسیم شرکت نه مننه کوو. دغسې د نورو سایټونو غوښتنه هم ترې کوو. نظم پلان له مخې پر پروګرام شروع کړی دی چې انشاءالله د کونړ ټولو ولسوالیو ته به په متوازن مخابراتي خدمات ورسو. د کونړ جوکپړو چارواکو چې په همدې اړه جوړ شو مراسمو کې ګډون کړی و د دغه خدمتونو د پایل لامل خوښي وښوده او له افغان بیسیم مخابراتي شبکې په دې ولایت کې د لا نورو معیاري خدمتونو د وړاندې کېدو غوښتنه وکړه. دا دوه درې چې د دانګام خواته او د غازی آباد نړۍ خواته کومه دره په درې پرتې دي او دې خواته د وټپور او تر نورستانه پورې چې کوم ساحې وي دغه سایټ ورته یو کلیدي رول لوبوي. کچیر دا سایټ نه وي نو دا یو سایټ هم چې د مخته دا خدمات نشي وړاندې کولی. د لنډ وخت کې کوړنګل کې هم موږ خپل خدمات پیل کړي دي او چپه دره کې هم انشاءالله دننه په درو کې هم پروګرام لرو او په وټپور کې هم لرو کنډګل کې هم لرو. انشاءالله دې خواته د غازی آباد او نړۍ طرف ته ټولې درې تقریبا کور شوي دي. ولسی خلکو هم دغه خدماتونو د پایل په اړه خوښي او خدا په دې ولایت کې په هغه سیمو کې چې انټرنیټي او مخابراتي خدماتونه پکې نشته د خدماتونو د فعال کېدو غوښتنه وکړه. دا زموږ لپاره خصوصا به د دوو درو لپاره ډیره غټه لاسته راوړنه ده چې افغان بیسیم دا سړدل ته افتتاح کوو. په دې سره دا دواړه درې چې دي د مرکز سره مطلب وصل شولې. هغه مشکلات چې مخکې به د خلکو درلودل هغه پیلن لپاره حل دي. په جګم دا خیسته ځای کې هم ده ښځې کې هم ده ماشاءالله. نو موږ غواړو چې دغه شانتې ښایسته فعالیت وشي، ښه کار وشي، ځوانان به خوشحاله شي، د خلکو یو مشکل به حل شي، یو ښه کار به د دې نه وشي ځکه هر سړی خور خورې لري بهر. په همدې حال کې په ختیځ کې د افغان بیسیم مخابراتي شبکې رئیس د کونړ چارواکو ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د افغان بیسیم مخابراتي شبکې خدمتونه به په ټولو هغه سیمو کې فعال کړي په کومو کې چې هېڅ ډول مخابراتي خدمتونه تر دې دمه نه وي وړاندې شوي. اول خو د افغان بیسیم د شرکت او د کارکوونکو نه ډیره ډیره مننه چې د کونړ ولایت ته دغه خدمت عامه سرته رسولی ده او په آینده کې هم د ټولو شرکتونو د پایو د شرکتونو نه او د عامو د موسساتو نه هم دغه خواهش ده چې کونړ یو غرنی ولایت ته دا خدمات ورته ورسیږي. کونړ چې دی دا یو ستونزمن ولایت دی، غرییز ولایت دی، د یو غره نه خواته بیا دغه یوه پایه کفایت نه کوي. نو د نورو زیاتو مرستو غوښتنه موږ د دې نه کوو چې موږ ټولو لستو ستونزو نه خلاص شي او اسانتیا برابر. هیره د نوی چې د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته د امنیتي سیمو د پراخېدو سره سم افغان بیسیم مخابراتي شبکې نه یوازې خپل عادي غږیز خدمتونه پراخه کړي بلکې په دې وروستیو کې په ختیځه سیمه کې ګڼ شمیر سیمې د انټرنیټ 3G او 4G خدمتونو تر پوښښ لاندې راوستې دي. سباون ساحل، وحدت نیوز، کونړ.